ما په شبگیر تا په خوبو تیر کړه، ما په شبگیر تا په خوبو تیر کړه، شپه مې سپوږمۍ ته په گیلو تیر کړه. سکرا نغلی شمرو آشنا، سو کرا نغلی شمرو آشنا، اوخ کو مشپا په ورې دو تیر کړه. ما خو لیدلی چې خبر نه وی څوک، ما خو لیدلی چې خبر نه وی څوک، د مخ لمبه دی په هغو تیر کړه. مینا داستا لما نور څه سوځوي، مینا داستا لما نور څه سوځوي، هسې لمبه دی په ایرو تیر کړه. مینا داستا لما نور څه سوځوي، هسې لمبا دی په ایرو تیر کړه. نن د ګلفامه پورې اونه خاندل، نن د ګلفامه پورې اونه خاندل، ورځ مې د اوښکو په شیبو تیر کړه. زما او ستا خو بله نه رادرومي، زما او ستا خو بله نه رادرومي، دا افسانه دی په وادو تیر کړه. سومره مودا وشوه چې تلکلې زما، سومره مودا وشوه چې تلکلې لما، دا لږه مینه په راتلو تېره کړه. تندې وهلې ستا د لبو خاطر، تندې وهلې ستا د لبو خاطر، شپه د هجران په سلګو تېره کړه، شپه د هجران په سلګو تېره کړه. پماشبگیر تا په خوبو تیر کړه.